بالکل ویلان تاسو بخیریت سره احساس کوربا محبوب علی یو واری بیا ساس خدمت کې حاضر دی موجود دی ما په 400 کې او 400 کې حصار یاسینځه ترناب بالکل من شاهی کولالی علاقه ده په تاریخ کې په اول ځل دلته جی ریلی چې دینو د هغه انعقاد شوی دی د پاکستان د مختلفو صوبونه راغلي د جیپ مالکان چې دینو هغه خپل دیپان ځان سره راوستي دي په دې ځای کې چې دی نو تاسو وینئ د سایت ته فوټیج کې تاسو وینئ چې دا جیپان چې دینو هغه د لور لور زین نه راغلي دی او غوی دلته ریس لګي په سین کې او هغه واپس راتاویږي دلته چې کوم راغلي خلک دي تاسو کتې شه دا ټول د لوکل علاقې خلک دي او ډیر جات خوشاله دي چې په تاریخ کې په اول ځل باندې چې دینو داسې یو سرګرمي داسې یو انټرټینمنت سیس چې دی هغه دلته دوی ته مهیا کړی شو حالانکه دا ډیر غټه علاقه ده ډیر وسیع علاقه ده ډیر لوی آبادی ده خو دلته د سرکاري طور باندې هم څه داسې اکټیویټیز نه کیږي دغې نه علاوه نور هم پرایویټ سیکټر باندې هم نه کیږي نه داسې څه میچونه کیږي کرکټ نه هاکي میچونه کیږي نه والیبال کیږي نه فټبال کیږي هغې سره سره داسې یو سرګرمي کوم چې جی پریس موږ په ټلویزیون باندې کتا په فیسبوک باندې مختلفو ځینو کې موږ دغه کتا چیرته دغه شانتي جیپونه دی هغه ازغلی او هغه کې چې دی نو خلک انټرټینمنت کیږي خلکو ته انټرټینمنت ملاویږي پړمبي ځل باندې بالکل لایف په دې علاقه کې موږ وګتل دا کسان نغلی دی نه ستاسو پوسټ کوم دی حواله سره اسلام علیکم جی څنګه دا صحیح دا پړمبي ځل باندې دا پروگرام شي څنګه مزه ته اخلي ډیر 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 خلک راغلي جوړ ډیر مزه ته اړي دي نه دا پړمبي ځل ترا کوي جی ګرانی دا نه رکھلا او جی بالکل ګرانی پاس راشي جی السلام علیکم تکرا خوشال سنگ دا سوچ ٹھیک ہے منور لجان نم جی خان نور لجان سے بكم زیتا جی کرنا بسن کن شای کلاڑی جی بدی زیتا جی سو کولم بیزل بانی دا سی او انٹرٹینمنٹ یہ دا خدا من دے چار سے دے سو مرگی دا یا پروگرام یو کڑی نڑے خا مسئولان دے کچن سب خدا ما خدا دے کی گرام دے اڑی پاں اوڑا گشتے شی یار اوڑا ہرن سب دا غریب دو سبار دی کی او دا او دے چے اوڑا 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 یہ سو دا سی بوئی نو السلام علیکم جی کشپ سنگھ کشپ شکر الحمدللہ دی باندې علاقې د ګراوندو نشته دلته بالکل کاری چې دلته د کرکټ ګراوند جوړ شي راځي د سوي دلته د کرکټ ګراوند هم پکا دي دا چې کوم ځای سره ډېر ښه ستاسو دی چې نه علاقې هم د کنه خوږي او بل دلته د فوټبال ګراوند هم پکا دي کنه جی او جی نو دا زموږ حکومت نه ډېر پاس دی چې موږ د پارا او ګراوند سین دی اوړو بدل کی چې ګراوند دلته جوړ شي یاره اوړو مشکل ده اوړم اوړو ډېر مشکل ده اوړو غریبانه نه ډېر زیات پاتا کته ته یو وخت تروړ پرتی یو وخت دا سي دغه کی گیم کې کوم راسته بځي مونږه گیم ترته دي او ګډ گیم راسته بځي روزه باندې شو گیم راسته بځي دا اصل کې همدغه خبرې دي کنه چې خلک ذهني تور باندې گیر شي وي دي نو د اغي ازاتول لپاره چې دي نو دغه شانته اکټیویټیز دي دا ډیر ضروری دي ډیر ځاته مننه